که بسم الله الرحمن الرحیم اوس راځو په دغه لیکچر کې په سیستم ایمیج بیک اپ باندې کار کوو. چې معنی سیستم ایمیج بیک اپ ګوره زیاتره مخلوقات چې د سیستم ایمیج بیک اپ او د ریسټور پوینټ ترمنځ فرق نشي کوي. ښه ریسټور پوینټ د تاسو چې کوم ټولز وایم ریکوري ډرایو ریپیرز دا ټول د ټربل شوټینګ لپاره کارول کېږي. اوس موږ سره چې کوم ریسټور پوینټ دی دا موږ سره ټربل شوټینګ کوي په کوچنی حالاتو کې. سیستم ایمیج بیک اپ بیا فل ریکوري کوي. د فل ریکوري مقصد څه دی؟ ګوره ستا کمپیوټر کې کوچنی ونه مشکل رالی ریسټارټ شو بلوز ټو نو ویب پې رالی هینګ شو بل څیز وشو یو مشکل یې پیدا کو اب نارمل اکټیویټیز کوي هغې دپاره ریسټور پوینټ صحیح دی. سیستم ایمیج بیک اپ څه ته ویل کېږي؟ ګوره یو ریسټور پوینټ تا چېرته اخیستل کېږي؟ سی ډرایو کې که نه که د دې کمپیوټر د هارډ ډسک ډاون شي نه کېږي بیا خبره ختمه شوه که نه. اوس که چېر د سیستم ایمیج بیک اپ موږ عموما ایکسټرنل کې اخلو. چې کې اخلو دا څه کار کېږي؟ ښه دا ریسټور پوینټ ستا په سی ډرایو کې جوړېږي کم ځای نیسي. ایمیج بیک اپ دېرش څومره ستا سی ډرایو دی څومره فایلونه دي ټولو انسټال فایلونو ډرایورز اپډیټس سیټینګز ایوریثینګ چې دی په ایکسټرنل هارډ ډسک کې او یا په پین ډرایو کې دی کې دا سره څه اخلي ریسټور کېږي شاید 50 جی بي ځای ونیسي. کله چې دا تا سره دا او دا هغه وخت کې په کار راځي چې دا هارډ ډسک مکمل کریش شي مکمل ډاون شي یا که ډاون بیخي داسې شي چې هېڅ هم ترې نه رالوډ کېږي لکه تاسو ویل دا هارډ ډسک خراب دی د ملګري نه رالوډ کېږي. نو که دې سره چې د خپل د دې انوایرمنټ ایمیج بیک اپ وي وایي چې دا کماډي تغیرات کړي بل هارډ ډسک به واخلي کمپیوټر سره پلګ کړي او د ایمیج بیک اپ نه ورته ټول بس بیک اپ واخلي ځکه هغه کې د سی ډرایو وینډوز ایوریثینګ شته. ریسټور پوینټ به دا کار نشي کولی دا فل بیک اپ دی. ښه دا بیخي ډېر ځای نیسي دا موږ ایکسټرنل کې اخلو. ښه fully restore your system to exactly how it was at the time of the image. Or useful if your system is completely corrupted or the hard disk failed. Hard disk مو قبل پیل شي یا سیستم کې اکثر او تاسو کې ګور کار څه چې هغه وینډوز ریکوري انوایرمنټ لاړ شي ریسټور پوینټ وخت هغه ځنه ارڅ برابر یو هارډ ډسک نه ښه ریسټور پوینټ نه مو نشي راتلی چې کله به ډېر حالات خراب شي نو هغه لپاره به ایمیج بیک اپ دا بهترینه لار ده. صحیح ده او دا فل ریکوري شي فل ریکوري موږ دینه اخلو. نو لکه څنګه اوس تاسو پوهی کوم دا کمپیوټر دی مثلا سی ډرایو کې فایلونه شته ما اپډیټ کړی دی دا دومره فایلونه مثلا او ګوره په سیستم ایمیج په ریسټور فایل کې پرسنل فایلونه اخیستل کېدل په ریسټور په سیستم ایمیج کې دا سی ډرایو دا سی ډرایو حسابېږي که نه ډیسکټاپ دلته چې څومره فایلونه دي په سی ډرایو کې چې نور فولډر کې مثلا څومره فایلونه دي دا ټول هم اخیستل کېږي ایمیج دی که نه نو دا ایمیج ورته سره ساتل کېږي ته بې دې نه بېرته ریورټ بیک کېدلی شي. صحیح شو چې کله د کمپیوټر کې مشکلات پیدا شو او دا عموما هغه کارول کېږي چې بیخي هر څه ډاون شي چې ډاون شو ته به وینډوز ریکوري انوایرمنټ ته لاړ شي او دا عموما موږ ایکسټرنل هارډ ډسک کې چېرته اخلو ایکسټرنل هارډ ډسک کې اخلو او سیستم ایمیج ریکوري دا we recover windows using a specific system image file. دا سره سیستم فایل وي ایمیج بیک اپ دی راستوي هغه هارډ ډسک څه کا وصل کا او راځه نو مشکل نشته سیستم دی ریکور دا به دله واخله نو تر دې به کوم مشکل نه وي. اوس به راشو به ګورو چې ترتیبات څنګه دي. صحیح ده څنګه به دا ایمیج بیک اپ اخلو که زه کنټرول پینل ته راشم اول تیر لیکچر کې چې موږ ویل هغه ریسټور پوینټ ما اوس هغه دیز نه واخیستل کېږي ریکوري ته چې راشي که نه بیا خو موږ ویل چې ریکوري ډرایو به جوړ کړي دیز نه ګوره ریسټور پوینټ کنفیګر کوي او که نه یو ریسټور پوینټ اوپن کوي معنا تیار شته هغې ته بېرته ریورټ بیک کېږي دلته دا هم شته ښه ګرانه. ښه اوس به راشم زه به ایمیج بیک اپ کنټرول پینل د دې لپاره راځي بیک اپ اینډ ریسټور دې ته به راشي په دې ځای کې به راشي ورته به کریټ ا سیستم ایمیج زه د ټول سیستم یو ایمیج اخلم دلته به کلیک وکړي کله چې د کلیک وکړه ګرانه اوس به تا تعلق وکړي ګوره ا سیستم ایمیج is a copy of the driver required for Windows to run. It can also include additional drivers. A system image can be used to restore your computer if your hard drives or computer ever stop. However, you cannot choose individual item to restore. لکه ریسټور پوینټ کې خو یو فایل ته زه راتلی شم دې کې به دا ټول ایمیج بس یو ځای نه باندې بیک اپ ته به راځي. ګوره اول څه وایي دا the drive selected is the same physical disk that is being backed up. If this disk fails, you will lose your backups. With the image backup ته څنګه پته شي دا همدې د دې هارډ ډسک بیک اپ اخلي او همدلته یې اخلي دا ترتیب خو خراب دی. نو داسې کار وکړه چې څه وکړه بل ځای کې واخله ګوره دلته او دا ایمیج چې کوم
دلته ما ته وایي که نه چې د ایمیج چې ته اخلي بیک اپ دا چېرته سټور کړم ګوره سټور کې فکر شته ما ته ډي ډرایو ای ډرایو ښایي سی ډرایو راته ځکه دا بیک اپ د چا اخیستل کېږي دا ملي سی ډرایو بیک اپ سی ډرایو کې نه ساتل کېږي که نه نو که سی ډرایو کې وساتو چې وینډوز خراب شو نو بیا هغې نه څنګه لوډ کړي بل ډرایو کې بیا اچوي خو دا بل ډرایو خو په یو هارډ ډسک کې دی که هارډ ډسک فیل شي هارډس به ورکړم نو بیا یو کار ته کوی شي قاري صاحب اول به ایکسټرنل کې نه انټرنل کې به نه اخلي ایکسټرنل کې اخلي خو که ته وایې چې نه زه انټرنل کې اخلم کلیک به وکړي انټرنل کې به واخلي دا یو فایل راځي بیا دا فایل واچوه به ایکسټرنل دغه طریقه به کوی شي دا هم ښه طریقه ده دا چې وکړه د نمونې په ډول زه یم ډي ډرایو کې اخلم بیا ته کوی شي ګوره که تاسو سره نیټورک وي او تاله ستاسو فایل سرور وي او ته تاله زیاده کړي بیا اون نیټورک نیټورک لوکیشن دا بیا خو بهترین تلاله نیټورک لوکیشن کې واخله صحیح شو مشکل خو نه زه په هارډ ډسک کې اخلم په ډي ډرایو کې دا فایل اخلم وروسته دا فایل به چېرته کنورټ کړم ایکسټرنل ته واړوم نیکسټ پکې چې کله نیکسټ کو وی ګوره د څه شي د واخلم سی ډرایو ګوره ای ډرایو مو انتخابوي شي ښه په ایمیج بیک اپ کې وسره څومره چې دا انتخابي هغومره به پرسنل ډیټا پرسنل ډیټا هم سره د ای ډرایو هم سره واخلې بیک اپ دی مشکل نشته د ډي ډرایو هم سره واخله خبردار ده که نه چې بیا دا ستا دغه دلته اوس دلته قاري صاحب ډي ډرایو ما ته ولې نه راکوي کې ما خپل ډیټا واچوله که آفرین دا بیک اپ ډي ډرایو کې سټور کېږي که نه که ایکسټرنل کې کوي بیا به ډي ډرایو او ای ډرایو هم درته واخلي مشکل خو نه وایي د drivers that are required the backup are being saved on the D drive دا په D drive کې ثبت کېږي دلته تاسو سره زه D drive نه اخلم خو چې شی بیک اپ کې یو فایل سیستم دا ګوره انتخاب دلته چک نه لګېږي چک نه خوښېږي ولې دا خو مهم دی C drive او ریکوري سیستم E drive پرې خوښه چک لګې که نه لګې دلته څه وایي space required to save a backup of the selected drive دا وایي یو فایل انتخاب کو C drive انتخاب کو ریکوري څومره دی دا موږ نیسي دا فایل یو فایل چې ځان ته سټور کړم تاسو سره په ډي ډرایو کې دا به 33 جی بي ځای ونیسي تاسو سره څومره ځای دی 11 دلته به لیکلي تاسو شاید زیات ونیسي که زه دا ای ډرایو به مو انتخاب کړم څومره ځای غواړي 130 ځکه څومره ګوره ایمیج بیک اپ څه معنا څوک ریسټور فایل خو نه دی څومره چې فایلونه دي هماغومره ځای درنه نیسي فکر دې شته فکر لرې پام نشته نو دا وایي دغومره ځای به تا نیسم وروره ځکه زما سی ډرایو کې اوس همدغومره فایلونه پراته دي فکر دې شته نو که ته ورسره ای ډرایو انتخاب کړې نو ته کولی شي ګرانه چې یوازې خو موږ دلته دا ای ډرایو او ډي ډرایو نه وایو ځکه موږ څه بیک اپ نه اخلو موږ سیسټم ایمیج بیک اپ اخلو سیسټم ایمیج دا معنی چې د سی ډرایو اخلم په طریقه خو پوه شوې نو ته کولی شي چې دا اوس ډایرکټ نیکسټ کې او بیک اپ به تاله لږ وخت به ونیسي بیک اپ به جوړ شي نو ته کولی شي چې بیک اپ په سی ډرایو کې واخلې په سی ډرایو کې به نظر نه کېږي په ډي ډرایو یا بل ډرایو کې واخلې خو دا ښه طریقه نه ده بیا ته به ایکسټرنل ته لیږي یا په نیټورک نیټورک لوکیشن وي سټوریج وي هغې کې به واخلې او بیا چې د کله کمپیوټر مکمل کرپټ شو از سیسټم ایمیج نه پر دې خو به کوم مشکل نه دا څه شو تاسو سره همدې ځای کې یو بل پوینټ هم شته قاري صاحب ګوره یوازې بیک اپ اپشن شته دا د ایمیج بیک اپ دی ته کولی شي د بل ډرایو یا د یو خاص ګوره قاري صاحب داسې ته کولی شي د یو فولډر بیک اپ واخلې څه واخلې او سکیجول بیک اپ واخلې دا بیا که لوکل کې اخلې صحیح دی داسې دلته ستاسو سره دا فولډر دی کې ته هره ورځ تاسو سره ازدریانې دي یا بل څه ته وایي چې هره ورځ دې په 7 بجو د دې څه واخیستل شي بیک اپ واخیستل شي ته بیا دا کار کولی شي نو دا ته به او د دې بیک اپ دې په دې بل ډرایو کې واخیستل شي یا د بل هارډ ډسک کې واخیستل شي نو د هغې دپاره ته بیا دلته راتلی شي قاري صاحب دلته دا یوازې د سیسټم ایمیج بیک اپ د دې نوی بیک اپ اخیستی شي بیک اپ باندې به کلیک وکړي پر یو بیک اپ الریډي ما اخیستل شروع کړي دي دا مې په منځ کې پرېغوستی و هغه به لګیا زه به تا په ورچوالایزیشن کې وښیم صحیح ده دا روان دی لا اوس هم صحیح ده ورچوال انوایرمنټ کې ولاړ شو ښه اوس به راشو د یو فولډر به سکیجول بیک اپ واخلو صحیح ده نو زه به راشم کنټرول پینل ته صحیح ده په کنټرول پینل کې خو پوهېږي چې سیسټم بیک اپ اینډ ریسټور کې دی ایمیج بیک اپ که اخلئ دغه آپشن دی که غواړئ چې خپل د فولډر دپاره بیک اپ واخلئ سیټ اپ بیک اپ به کوئ سټارټینګ وینډوز بیک اپ دلته اوس دا ماته آپشن یې راکړي صحیح ده او یو سپیسیفیک فولډر بیک اپ به واخلو صبر ورته کوو صحیح ده چې دا څه وایي ښه
نو ماته وایي چې ته we select where you want to save your backup چرته غواړې خپل بیک اپ سٹور کې دا زما ایکسټرنل دغه ما کنیکټ کړی دی زه غواړم چې دلته دا بیک اپ سٹور کړم او دا بعد از نظر نیکسټ کوم we let Windows choose recommend Windows will back of data file saved in library هر څه Windows خپل کوي کنه زه ورته نه let me choose ما ته پرېږده چې زه څه شی کوم you can select libraries and folders and whether to include a system image in the backup اوس تا خپله خوښه چې د سیسټم پکې شاملې که نه شاملې زه ورته نیکسټ کې زه په خپله خوښه څه اخلم ګوره ما ته څه راکوي که نه چې ته زه ګوره دا شیان بیک اپ data for newly created user دا نه ورته ګوره سی ډرایو زه نه انتخابوم که نه اف ډرایو دی په اف ډرایو کې ګوره ما یو فایل جوړ کړ ستا مخکې مې جوړ کړه چې دا فایل په نامه کمپیوټر دا واخله دا بیک اپ کا ماته the selected backup location does not support the creation of the system image دا مشکل نشته زه ورته وایم زه خو سیم سیسټم بیک اپ زه د چا اخلم اف کې زم د فایلز اخلم چېرته اخلم د ایکسټرنل ډیوایس دی اخلم ښه او سیف چینج چینج سکیجول یې زه برابروم run backup on a schedule recommended weekly څه وخت اخلي زه ورته ما هره ورځ اخلم ډیلی چې هره ورځ شو په څو بجو زه ورته ماښام د ماښام په څو په 7 بجو 4 څخه ماښام 7 بجې پی ایم راځي که نه بس دا به اوکې سلیکټ کړم اوکې but is the save setting and run backup وشو ترتیب برابر شو زه دا لګی دی ښه په پروګرس کې دی دا ما څه کار وکړو دلته رالم دیس پي سي ته رالم که نه دیس پي سي ته او د یو اف په نامه ولیوم مې جوړ کړو او دې ولیوم کې دا فایل جوړ کړو اوس څه کار به کېږي دې فایل کې تا یو ورډ فایل په نامه فولډر دی که نه دې کې تا یو ورډ فایل واچوي یو پاور پوینټ لګیایي چې ماښام 7 بجې شو دا به خپله بیک اپ واخلي سبا بیا 7 بجې شو دا به بیا نو خو تا اړتیا نشته او بیک اپ به ګورې ساته دلته یو کمال دی دا بیک اپ په همدې هارډ ډسک کې نه اخیستل کېږي بل هارډ ډسک به ورته استعمالوي ځکه چې دا خراب شو نو بیک اپ څه معنا چې بیا بېرته راوړم نو چې دې نه لاړې خو هغې سره هم بیزي خبره خو به ختمېږي که نه دا خو اضطراري حالت دپاره مو ساتو نو دا څه وایي Windows backup needs a CD DVD or USB to continue نو بیک اپ به څنګه کېږي واخلي او چېرته به واچوئ ایکسټرنل تاسو ته به واچوئ نو دې لارې تاسو سکیجول بیک اپ اخیستی شئ چې شی کولی شئ سکیجول بیک اپ اخیستی شئ په خپله خوښه باندې او خپل یو فایل ورته انتخابولی شئ مکمل ډرایو ورته مه انتخابوئ صحیح ده